मारमान दमामा पशांते ना अल्ला मामा आई लंबू बेगला لامبو تو. چل دا راته جوړ کړی خپل خوره ونه غي نه خدای خدای دې نه کوي، زه دې ړوند سم د غولو د پاره. هو ما چو صحیح ده، گپ لگو ماما بیگلا بیگلا ماما دې دې رپورټ کول د کوڅه ولې را ما سره چیرې نه ماما بوله تم دې ګر دې دې زبي برور تلک زو کړم چی وکړ و دادی زبی پر که صبر زایو ګورم. عزیزی وروره مهرباني وکړه، دا د ولی ولاد مخ کې ناس ته جګره هر څه زور ته وای په مینه ورته وکړه. کنځا وکړه ولا خو ته نه وای ولی نه ولی په دوان سترګو وای ولی ما ته ورته څه زور یا غوړ کما ورځ ولی ولاد سره غوښه ما بلګ راپور تک مې زو کې څه باندې وګه ګا مهرباني مننه وروره. کور مدان ژوند دی وسیګه بس مونږ مڅ کله کله راځو دې تاسو تاسو کب دې ډیر دغه مونږ نه کوو دا تاسو را اجو خو چې کله دا دغه معاملې جوړه شي و دې لږه غوله کې خپل وړه ما شانتي و پارسیوانه دا کې په سر باندې لږ شانتي و پکا پکا معاملې دا بیګا لایف نو راغله دا ما ترا غور هغه خبرې د ولی سره سیاسي باج اجازه نستا صرف او هغه پرې نه لاو لاو بابا سونه اجازه نستا خوشاله وباد لرمنګ او تاسو راغلي وادي ورې د چخپل سات تیر کو خدای او دوره ژوندون دی واده لري قسم نه که سوچ او فکر وکړو سبب هم سر کې سپین خدای ساده دوه ورځې ژوندون کې دا یو شپه ما سره تیر کړ نه مې معنی ما درته وکم په غلطه مو ګوره خدای دې غرق نه ما ما ته دې صرف یو سل پیرا ولېږي وانا ما خو نه بابا دومره ببرې قران کې ټول ارمی پاکه کې بابا قبولم دا ولې ولا تا خې مراوره ته دا ورس وانه نه ما ماما دې غټ خانه مغا چولې افشنا چولې دې غټ خانه ها غټ خانه غټ خانه چې کې غټ خانه چې کې جګر دې او کاس غټ خانه راو چې کې ته نو ته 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 دې وګورم دې غټ خان په نام هغه خبرې نه کوي غټ خان اے هغه خبرې نه کوي غټ خان خبرې نه کوي ته دې وګورم اوریجنل دا کا بدل دا لکه وګوره بدل کاونه جوړ سوي دي قسم د بولي ولا باندې من شکی و ته امدا ده کنه ده قسم د ولی ولا له تانه ډیر فالوور زی والا اوس خو دومره بیا اکاونټونه دی بخي د په دنه بیا چې نه یا د درګر د یخلی نو بیګا دې ونه کته وای ولی ولا دې ولی ولا وای مای کان که پښه لاندې ولکو وای مای زنان کوم مال نه دانه دی هغه مال پښه بیګا م یو دانه د تا په نام را جک ولی من ویلې ولی د ولی د چې وخت کومنټ کوم ورته مای ک ان ک کومنټ وکوي هغه ده و یو چیرې ناسم خبرې نشم کوم مالکته کوي ولی ولا نشته نسی کوي بابا هغه ته ما غوښتل کړو رواي نه خستو ماما خبرې وکړو را بس نور دا کسانو ته خورته ما پالوکس د کیمرا خو مخلاصيږي یاره تو خدای دغه د پالو نوم خو زیتی ما کې بد لګیږي و مش کولم د ولی لایب ته تور نه نه وځي ما پالو کې به تم پالو کوم ما پالو کې به تم پالو کوم خدای هم خانه خراب نه کله سر په یو باندې غلط غټ فالورز کیږي وای خلای یار ما ما غو چنایان دی لغو سر بنوسه کوم خو څه کامرا هم خلاصې ده ل زیتی مالک خپل به زنې ته کم ما ډالې یاستې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چې څه کایته مو غاړي ولی سره خبرې وکړه ولی رو سره کې جوړي ماما ته څنګه خانه جی اف جی دا نور نمونه ناراضي
نور خی شکر شکر حضور کو دی بہادر جان بہادر جان دا نو دی موز بان جان در نہ جوڑ پڑا مشکل نہ زاسی خی نو پکڑے درو ختم منا نہ جار دے شم اور را جار مزر دی سارے نہ ون دے پکے تے راسے جے دلکان یاو یاو راجی کے کوالی سارا تو خبر کی بول والا کنا خبر کواما غلط خبر بھائی تو بتاوے چپارہ کی سلام پیا چوی بے تکت سی د غرمان بم پورا سی د دم ولی جان ولی جان یو یو بیا ام غیو سر نہ بیا یو درته یو یو کس را پورتا کوم یو سلام بدر باندې کی مانو ستر وزم په خدمت کی ماما یو کی سر ټول زمون رونه السلام علیکم ولی وعلیکم السلام رو جوړی دایمن نن دی والا تاسو ټول خبر مې کوله وتاړه مننه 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 ټول مرګرو ته سلام اڑا کم ڈیر ارمانو چھو ولی سر خبری ہوگو لابی بلابی برو من ستاز دخپو خواری تا درات جوندی ہو آمین امیسا حالات تخیر جوڑے شکر دکھا سیت تخیر الحمدلہ بیگال لائب نوے انشاءاللہ ننشپا بلائب راز خیری والا من خوب انتظار یار اشوا حالکانو دا کم یو مدیراتور دا بہترامی مکاوی پریدیت خبر اخلاسی دا لکان خپلا کتا کی گی ہار یو قیاستے کمی گیر کڑے بیام پا بلاک کتا کو جی دا کسان قبلی گی نا کمی خوب ناس نہیں پاس ناز دا ابا دا کناس دی ورور نه ډکار نه کی ورور مل ډیر بخنه سره عمران خان نه غلای د پاکستان رئیس جمهور السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام واو ور یو لاف السلام علیکم والسلام علیکم ورګر ټول السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام مستاسنګ ولی الله خیر سے جوړه الله شکر د استاد دوه ماما ته خو لمام ډیر خاسته واو ولا ډیر غټ ارمان و ور ارمان و پروسه یار لابی برو تاس درته ژوند دی الله مو خوشاله ما باندې ډیر امر نه ډیر امر ګرو ټیور ډیر امر نه سې او چت ما ولي الله سره ملاقات اجازه ور کو وس یو بلان دیوال ته اجازه ده جدا کله بس دا والے پر غټ خبره ده ډیر امر باندې ډیر امر باندې ولي الله سلام علیکم آی لو یو سو مچ بس دا کله دې مين جار سم چې زخمی سره لاره خدای امر ته خوشاله لاره ور خو واخله آی لو یو ډیر ما ډیر ما نه ډیر ما نه جار جار مش تاسو نه مننه لو یو السلام علیکم ولي ولا خي جوړه شکر دې ما مستاز دعاګانې دي الحمدلله پیدا شي انور ته اجي صاحبان نس دي اجي صاحبان السلام علیکم چینه کې ناس چینه کې ټول واغې مسافر یو ماشاءالله بس مسافر یو ټول بس مسافر یو واده ورېده او مشکل نور څه دي خبره څه کم زیاده چې مخ کې به ډیرو مجلس تو واده ورېده خو خبره ټول ټیک ټاک تر اوتلې او بس دغه مسافر دي چې په دغه وعلیکم السلام ونکو نو نه تیریږي نو څوک به تاله د سیار ټیم بالکل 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 یو کسره سړی ډیری خبرې وکړي زړې دي نه مړیږي اوندې غب شپ او خبرې خلاصيږي نو به چار ټیم راشو غب شپ ولګو سات تیر کیو بل په خپل باندې خندارا ولو او دا خپل مونږ او دست او خپل ذکر بو تر نه ویره نو به خپل غب شپ لګو خپل سات به تیر او ترڅو پوری چیو بس په خپل به مخندای او سات به مو تیری نور الله پویږي چې نه ته عمل دار چات څنګه دې کړی کی څنګه دې ماما ایسو انشاء الله یو سور دې بعد اوکے یو سور دے بعد عمرے ترا وانی عمرے تو تا سپیشل دعا گانے کو خ انشاء اللہ کینگا کینگا عمرے تا جکو کینگا اٹول عمر کرتا دعا گانے کو بس نہ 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 بس تم گو استاد سو جزاک اللہ جزاک اللہ خوا مانا نہ ردا خوش اللہ را بخش مانا نہ ڈیرے میرے ٹول عمر کرو ڈیرے مانا نہ ٹول عمر کرو ڈیرے مانا نہ میں حال تعلق ان انتظار دی ڈیر بخشا کوا مشرا میں منگا بخنا کوا رات اور اس مسئلے مشکل نہ ولی اللہ خبر اس مشکل نہ دا احترام راز احترام کا وہ کور مدان خدا امرا تو خوشحال لارا جنی کیا نہ ریکویسٹ ماں اچھا وہ تھا سو تو تم رسڑیا نو مینس کی نہیں ٹول مجھے رہتا اندی مجبور غسل نہ ہو کی السلام علیکم وعلیکم السلام خیر اگنے برو اللہ سنگ جوڑے شکر دے استاد دعا گانی دے الحمدللہ خیر خیرت دے منو مان کنگ سای سایت خیر خوشتے تا بکتا کو یا غبر اجی کو یا دقه خجی کرے تو خپل نیوال بیت دے راجی کو
یوسف راجی کیا لکان نور ولی جوڑے گیم میں کلبو کرے چلا تو اپشن ہے ارش پاس تا لائیو گورا یار اللہ دی خوشحال رب دی بدیم خدی زو یو گل مل چھو نہ نہ اس کلا کلا من گمزان سر رو چتا و گنا گیمون گیارا ولی نہ پدوان ستر گو یار بس ولا دیر وقت میں تا لائیو گورا مولا یار سیف سیف کنگ تے ہوستی ہا ہوستی لائیو راجی دنا صافی کنگ ز مومن دی ما Now I am host, yeah, no, host, yeah. host, host. Super gift, okay, super. No, live. Khasama, the sama, the aurora. Oh, what's the manana, my man? Love you, bro. Lama batara nadana, shukar khudaya, badi mulkista. Shara shakana, apshan da tachu, man. Yusuf kumata, shukar. Safi king, aurora, khawakhto, lari. اپشن می ورتا واچو الگان چ تر چا نو بات ور ور اسی دونو ډیره م پاسا به بیګام غوند پتا شو ته چا نو بات ور ور اسی دونو ډیره م پاسا د چا م یک ډبل سو आवाज کټ سی الگان سره رګ ډبل سو نه دو ولی ولی یو د سه خالق نست تر راجی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ولی سکریت الله شکر د ستاسو دعاګان نہ کیمرہ مت کھلاوا سے خبر ہے بم پز مری نہ بلا شکر دستاس دعا گانی دی بیگ لب بیگ ریسپیک اللہ دکو کو تعالی وعدہ یار ولی اللہ مسافر یو بس تا دخپل لاڑ دخپل لاڑ انٹرنیٹ کے ہاں دی نیٹ مشکل دا دا خپل لاړه ورونه ما خان ته خو ګوره غټ خان ته خو ګوره غټ خانه سمبای سمسا سلامونه سلامونه تور وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام قرآن ته اوس خو دې راجی کوم غټ خانه قرآن ته اوس خو دې راجی کوم دې غاګو استاد واګان دي څنګه یې دې په خیر اېر دې مې ورني بس دا مانه پرېښې د خپل مسافر يم بس تاسو سره مجمع وکړه لابی برو لابی والله دې ټول عمر خوشاله لره الله دې کام دا غټ خان راځي کې په زور غږ کوي زندل را استا وی دې کې خو ایمند اوسه زیرا والا مو انا برو مننه الله دې قدر وکړه الله دې خوشاله لره دا لکان دا زم دا زم والے په نه دې سو دا ونه مې وګل ولې ما سره ولا کوي شو هم باز کده ولی ولا په دوان کې میاد ساتي مهرباني قرآن دروزی قرآن کہہ راجی کی اب سے میں قبل راجگی جنا خبر بھی سو کہیں ماما ممتا ہم کال رازا جی گرہ دا تا تب ہم کالو کم دا رازا مشتاشا ماما مشتاشا راجی کا مشتاشا مشتاشا تا میں دریز ہے اب سے ماما تا سواری واچو ماما تا سن بندارو کے وادری دا زبا ماما جار دشم چراغ لے ولی جی گرا مندنا دادا کانو مینا در سرا و دایو نیم وخ کلا کلا دایو نیم د خوشبخت سړی نوبت را رسید ولا قسم دے مازیګر مون مینه دے کړه او بس هغه وکم ولا منجو کې دوار اتا کوا ځان بم لګری چاره چې بخرو چې لایف کې بیا خبري کی ډوډۍ وخر مړ پړ کې نه نه ولی ما خو پالو کا ولی نه پدوان سترګو نو کړه پالو کا فالو میک بس تو نه کبه و تم فالو ور کای ورزا ما کتا کای سن کتا کی دا وی الا زما نه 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 کی نه کی چستا کتا کی وی کتا کوم دے کتا کوم دے سن کتا کوم کتا کی می پاسا بو وی یار خدا یم غرق میکا خدا یم غرق میکا پله کتا کی دو وی دورا غنی دا وی گورا یار دا توریان د سی خط تجارت ای ماما دا کسان نو شپه وای مکان گورا ز چ شای وایم ټول ولی سره مینا لري لکه منګي زم د سیل رتا سو زم په یګه ما ټول مینا لري ولی سره خواغه ته ډیر وخت نه وبېګا تم لایف راځي ډیر کې ناشته لای نه سونه زه تاسو ټول مې راځي کړی وای بخښه کوي تر کوم جی مې ته واس ور اسې د الکان مې ورته راځي کړ بیا ان شاء الله به ځل سره وخت دلو ده ان شاء الله د تاسو ټول به یو یو ځلی خبره ور سره کیږي ټول ته لاس کے وار کم غٹ خان تو گر خدای دے گھر کا غٹ خان ما تا دعا کوی وسم نہ راجی گئی ماما
وسم غټ خان ته مې اپشن نه راځي کوم چې دې پاس ناس نه نه غټ خان پاس ناس دا او سي نو سره اپشن نه ورته واچو بیخ دیوزه غټ خان دې دته ولې گفتنی اے غټ خان زه دې بلاک کړم پور تکړه ولې غټ گفت درته نه کیږي اے غټ خان ته مال خو غټ گفت نه کیږي شکر خدای ما سره ولا کیو الله کا زما غټ خان څنګه خبرې وکړه زمره ولا ولا زمره ما ما په کې دې ما خو چې نشته دا کینګ ام داناري او هی وی ګلو یو شی ولا خدای دې غړ خدای لا دې خدای وهلو بیا زه په نه ډیر سو دره ولا یو ما دې ناري وادي چې و لا ولته چې ما سره نشته ما سره دغه نو ما سره چې اسو غمن دلته ما نه بولا بیا رومې ته چر پایان میری که تر بالا بیا ریم جګر ته چر پایان چې نه ورغه کو خو چې وانه ورته مصروف یا بغاډي کې هغه ډیلیوري کې جګر